میچ شو کې د زیات رش د وجو نشو او بل مون سره چا تاون نه کو تاون داسی نه کو کاول زب دا وې ما فلا اله الا الله محمد رسول الله ما تزوی ویل ما بدن نه کینه کما دن نه راړو زب د الله نه استاد بنده به خو شو کې چې ما سره دلته کې ګرون کې کم خلکو ملګری دوستان کلیوال تاون نه کو دی په وجه باندې کبډی چې کم دی پورا سر ته نه رسیدا 11 15 شو ډیر خلک ته پوس کی چاو غټلا اکثر گیم هم کبډی غټلې وی دا د چا جیت نه د کبډی جیت وی خو نن د کبډی جیت هم نه شو یار بیا د پاره خو ان شاء الله زیب بدلو او زیب بدلو سره سره اول بز خپل ملګرو سره کم چې شایکین دی زو پیژنما او نو مغولی کسان دی غی سره پلیرانو سره باول مشوره کوم یار نس دی وخت کې بل گیم حاضر وخت دا به وي چې دا یو درې ورځې گیم وو چونکې دا نن داسې وشو دلته کې نو دا دوه ورځې هم ما بس کینسل کو چونکې نن په کبډای باندې دا خلک دلته ولاړ دي دغه مونږه منډې تړلې خواري ډېره وکړه خو په ځای باندې رانغه خواري هر شکل کې وه یوازې دا نه وه چېرې د ګرون دا ګرون هم جوړ کړو خلکو ته هم سوال کړو د پټي والا والله چې راته ډېرې خبرې وکړي هندو ستړی خدای ناراضه او ان شاء الله نیکسټ ټایم چې بیا کله وي نو موږ به تاسو هم خبر کو تاسو چینل باندې هم خلکو ته وي او موږ په خپل هم د فیسبوک د پاڼې نه شیر کو د خلکو د راتلونکو میلمنو قربانو ډیره مننه کوم وسلام یاره یو خبره به زو کوم وکار بھائی کتون کې دی په دې خپل کمنټ سو کی چې یاره که زما غلطی وي نو په زما خواسم د مشرۍ د ډیرانه غا یو شکور یا یو بالټې په سرول دی ازم په سر باندې پروت ته سوک سرولې سوک سرولې خو خلک دی ګوري کتون کې واغې دی وي ما سره دلته هر کس دا ملګری برامخ کې شو د تبه تر وستو شه نو الګه ته سکه ګرون کې چې ته دې وستو کې خو تر وستو شه کنه نو بس دا خبره وکړ وای والسلام ډېر مننه